د پاکستان کرکټ بورډ د مشر زکا اشرف للوري یو ځل بیا د هند کرکټ بورډ سیکرتر او د آسیایي شورا مشر جشاتا پاکستان ته د ورته ګراندیز چې دا ځل به جشا ومن یو کنه د شاټبال درنو څرونکو ستړي مشي د آسیا جام سیالۍ په دیشتم د اګست پیلېږي دوه اونۍ وروسته د پاکستان او ورسره نیپال په لوبه باندې د کوربه پاکستان لوبډلې او نیپال لوبډلې دغو سیالیو ته خپلې لوبډلې هم اعلان کړې دي. دغه سیالۍ به په ملتان لوبغالي کې پیل شي د اګست په دیشتمه نیټه باندې. زکا اشرف چې د پاکستان کرکټ بورډ نوی مشر ټاکل شوی دی هغه د هند کرکټ بورډ سیکرتر او ورسره د آسیا شورا مشر جشا ته وړاندیز کړی چې پاکستان ته ورشي او هلته په لومړۍ سیالۍ کې یا پرانیستې سیالۍ د آسیا جام کې ګډون وکړي. دا په داسې حال کې ده چې د زکا اشرف له لورې د آسیا جام د مهالویش د اعلان پر مهال هم جشا ته وړاندیز شوی و چې پاکستان ته راشي او لاهور کې د آسیا جام د ټراپۍ د ښکاره کولو او همداشان د مهالویش د اعلان لپاره او دغه مراسمو کې ورسره ګډون وکړي، خو جشا دغه وړاندیز رد کړی و او هغه نه ورغلی. ورس نو یو بل وړاندیز شوی دی د زکا اشرف له لورې تر څو جشا د لومړۍ سیالۍ یا د پرانیستې سیالۍ لپاره د آسیا جام پاکستان ته ورشي او ملتان کې دغه سیالۍ له نږدې وګوري. ویل کېږي د نورو آسیایي کرکټ بورډونو مشرانو ته هم د زکا اشرف له لورې دغه وړاندیز شوی دی تر څو په لومړۍ او پرانیستې لوبه کې د پاکستان او ورسره نیپال دوی ګډون وکړي. او دا په داسې حال کې ده چې هند کرکټ بورډ له اوږدې مودې راهیسې نه هم خپله لوبډله او نه هم کوم چارواکی پاکستان ته لیږي تر څو په دغه هیواد کې یا کرکټ ترسره کړي او یا هم د خبرو لپاره سره کښېني تر څو دغه کوم مشکل چې رامنځته شوی دی او دغه سیاسي کشمکش چې کرکټ ته راوتې دغه سره حل کړي. نو هند کرکټ بورډ په هیڅ صورت نه غواړي، ځکه د همدې عمله ورسره بایلیټرل یا دوه اړخیز سیریز هم نه ترسره کوي د پاکستان سره، او اوږده موده کېږي یوازې د کرکټ نړیوال شورا او آسیایي شورا په ټورنامنټونو کې د یو بل په وړاندې سره مخامخ کېږي. اوس آسیا جام چې دی هم په پاکستان کې مهالویش شوی او یا پاکستان کې پلان شوی او چې باید د 2023 کال آسیا جام پاکستان کې ترسره شي، خو دا چې د هند لوبډله پاکستان ته نه ورځي نو له همدې وجې دغه سیالۍ په هایبرید سیستم باندې یا د دوه هیوادونو په کوربتوب کړې دي. سریلنکا هم ورسره د کوربه په توګه یوځای کړه او په سریلنکا کې به هم دغه سیالۍ ترسره کیږي. د هند لوبډلې ګروپ سټیج کومې سیالۍ چې دي هغه به هم په سریلنکا کې ترسره کیږي، د پاکستان سره سیالۍ به هم په سریلنکا کې ترسره کوي، او د دغه سیالیو پایلو به هم سریلنکا ته انتقال کړې ده. وګورو چې د هند کرکټ بورډ سیکرتر او د کرکټ د آسیایي شورا مشر جشا د پاکستان کرکټ بورډ د مشر